بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره څلور قسمه اوسه پرې موږ درې قسمه د انهریټنس ټایپ وکتل. نورمالي موږ سره انهریټنس په مختلفو طریقو باندې کیږي. په دغه کې اوسه پرې چې موږ وکتل موږ درې قسمه وکتل. کوم وکتل؟ موږ سمپل انهریټنس وکتو. سمپل انهریټنس نه بعد موږ څه وکتو؟ ملټیپل انهریټنس وکتو. بیا په ملټیپل انهریټنس کې څه مسله راتله عام پکې وکته چې 𝓵𝓵𝓚𝓃𝐵 اوس موږ په تیر کې څه وکتو؟ موږ ملټي لیول انهریټنس وکتلو. پریکټیکلی ملټي لیول انهریټنس ډېر استعمالیږي. دغه نه بعد موږ اوس په 4 نمبر باندې څه ګورو؟ دا موږ سره هیرارکی. اوس په هیرارکی او چې دا کومه موږ سره مطلب ملټیپل انهریټنس دی په دغه کې لږ مشابهت دی. مطلب دا چې په ملټي چې کوم ملټیپل انهریټنس دی په هغه کې یو کلاس د ملټیپل کلاس نه شي انهریټنس شي. دلته موږ سره د یو کلاس نه ملټیپل کلاس انهریټ شي. ملټیپل مطلب د 2 نه زیات 3 4 او دا سیم پوسیبل ده چې یو سنگل کلاس شي دا د ملټیپل 3 نه زیات 2 نه زیات 3 4 کلاسونه شي دا ډیرایو شي. نو موږ سره یو ټایپ دی چې موږ ته هیرارچیکل ورته یو. هیرارچیکل کې دلته مو تاسو ته الریډي په دا ډایګرام فارم کې اخکړیم دي چې موږ سره شي وي یو بیس کلاس وي او دا بیس کلاس موږ سره څه وي. دغه بیس ګوره دلته تاسو ته ښکاري دا مو سره څه یو بیس کلاس دی. دغه بیس کلاس نه مو سره یو کلاس ډیرایو شي. لیټس چې دا مو سره جنرالایز مو ولا ډیرایو 1 نه ما ور کړی. دغه یو کلاس نه اوس په دغه کې به موږ سره چې کوم دا کلاس دی په دغه کې به څه وي هغه موست کامن فیچر به وي. اوس دا ډیرایو کلاس چې څومره مې دغه ډیرایو کیږي دا به یو بل نه ډیفرنشیټ کوي په څه شي باندې؟ په فیچرز باندې. دا ډیرایو 1 چې دا به ډیفرنٹ وي چې نه د ډیرایو 2 نه. دا چې دا ډیرایو 2 چې دا به موږ سره ډیفرنٹ وي چې نه د ډیرایو 3 نه. اوس کوم وکړو آیا داسې کوم مطلب داسې کومه کیسه یا داسې کوم پریکټیکل اگزامپل دی چې موږ سره پکې دا ملټیپل انهریټنس کیږي؟ ګوره دلته ما خو په شکل کې په کراس شکل کې اخکړی ما په ایرو شکل کې دلته فور ایگزامپل مو سره د شیپ کلاس دا اوس یو جنرالایز کلاس دی. مطلب هر شي ته چې شکل لري موږ ورته څه شیپ وي. نو دا شیپ موږ چې کو دا موږ یو سوپر کلاس واخلو دا جنرالایز کلاس واخلو. اوس دا شیپ موږ سره ملټیپل ټایپس کې دی شي. فور ایگزامپل دا کوم شیپ چې دا موږ سره سرکل هم کې دی شي. دا موږ سره ریکټنګل هم کې دی شي. دا موږ سره څه کې دی شي؟ دا موږ سره ټرایانګل هم کې دی شي. ټرایانګل نه علاوه موږ سره نور دا موږ سره سکویر هم کې دی شي. دا موږ سره پیرالوګرام هم کې دی شي. دا سه نور مختلف قسم موږ سره شي. دا موږ سره د سٹار شیپ هم کې دی شي. مطلب موږ سره دا چې کوم شیپ ته دا د سٹار شیپ. اوس کوم وکړو سرکل چې کوم خپل فیچرز دي دا ډیفرنٹ دي چې شي نه دا ریکټنګل نه. د ریکټنګل فیچر دا بدل دي چې نه د ټرایانګل نه. د ټرایانګل فیچر او د ریکټنګل فیچر دا ډیفرنٹ دي چې نه د سکویر نه. دا چې کوم سٹار وکړو سٹار به د ټولو نه ډیفرنٹ دي. اټ مین چې دا څومره موږ سره چایلډ کلاس دي دا ټول په نیچر کې شیپس دي ډیفرنٹ خو ډیفرنٹ فیچرز لري. دغه وجه نه موږ شي کټګورایز کړی دي په ډیفرنٹ کلاس کې. نورمالي هیرارچیکل انهریټنس کې ملټیپل ډیرایو کلاس دا یو سنگل پیرنٹ کلاس نه شي دا انهریټ شي یا ډیرایو شي یا کاپی شي. خکه موږ دلته بیا ایڈوانټیجز وکړو. نورمالي موږ ګوره یو کلاس چې کوم موست کامن فیچرز وی په بیس کلاس کې واچو او دا په یو 2 3 کې نه بلکې په ملټیپل کلاسز کې دا ملټیپل د 3 نه زیات 4 5 څومره کې دی شي. لکه په دا کوم ایگزامپل درته مو ایکسپلین کړلو د سیم کوم کامن کلاس ته چې موږ ورته پیرنٹ کلاس یې دا پوسیبل دی چې د فیچرز کې ډیټا او فنکشن چې دا په د ټول چایلډ کلاس کې ته شي کې یوز کې ون ټایم کوډ ولیکو په ملټیپل کلاسز کې بیا یوز کا. ډوپلیکیشن تاسو سره اوس د کوم کامن فیچرز دي دا کامن فیچر موږ سره ممکن دی چې په د ټول چایلډ کلاس کې د ریکوایرډ شي چې یوز شي. اوس دا ټول فیچر چې کله ته یوز کاله او ته کامن نه وای خستی نو ته به ته څه کړی دا کوډ به ریډنډنټ لیکلی دا به ته ډوپلیکیټ کاله. نو موږ سره ډوپلیکیشن په د هیرارچیکل انهریټنس باندې منیجمنت پوینټ اف ویو سره چونکې دا څه شی وي 2 لیول پر میکسیمم 2 لیول یو کلاس وی بیس او دغه موږ سره څه ملټیپل ډیرایو کلاس وی. نو منیجمنت دغه موږ سره ایزی کیږي. کلاسیفیکیشن د آبجیکټ دا موږ سره پکې پاسانتیا باندې مطلب دا چې دلته په تیر ایگزامپل کې ارتمو ویل چې ډیفرنٹ آبجیکټ ډیفرنٹ نیچر لري او هر نیچر ته کلاسیفای کولای شي د ډیفرنٹ کوم خپل فیچرز وي ا سپیسیفیک فیچر. نو موږ پکې کلاسیفیکیشن هم کړای شو. نورمالي چې کوم بیس کلاس ته چونکې دا په ملټیپل کلاس کې څه کیږي لینک کیږي
او دا لینک کیږي دا فیچر چې کاپی کیږي نو دا کې څه کیږي بیک ټریسینګ کیږي د بیک ټریسینګ په وجه باندې موږ سره چې کوم دا بیس کلاس ته دا اوورلوډ شي مطلب دا چې دا موږ سره نورمالي که تاسو خیال وکړو هیپ یو ډیټا سټرکچر دی یو میموري ده هیپ تاسو چې اوریدلی دی سټیپ هیک دا موږ سره ډیفرنٹ تاسو ډیټا سټرکچر یو سبجیکټ دی پخې به تاسو ته کلیر شي نو نورمالي دا مینټین کیږي د میموري چې کومه میموري که چا نه پوښتنه وکړه دا په کومه میموري کې په کوم ډیټا سټرکچر کې سټور کیږي دا دغه چې کوم دا پروسس دی نو دا په موږ سره په هیپ کې نو دغه کې بیگ هیپ کې موږ سره بیک ټریکینګ کیږي نو نورمالي د بیک ټریکینګ په وجه باندې موږ سره څه وي چې څومره ډیر تو کنیکټیویټي کړي چایلډ جوړ کړي دمره به کې ډیر بیک ټریکینګ کیږي نو د بیک ټریکینګ په وجه باندې موږ سره څه وي بیس کلاس او ارټن څه وي اوورلوډ وي اذا نه علاوه کلم چې ته په د سیمپل چې کومې موږ سره کامن کلاس ته په دغه کې چې چینج کې کچه شي پکې اډ کیم په ټولو کې به اتوماتیکلی چینج راځي کچه شي ته ختموي په ټولو کې برادرومي کمپلیکسټی چې څومره کلاسونه ډېرې چایلډ کلاسز کمپلیکسټی ضروری خبره چې په کوډ په انکریز کېدو باندې موږ سره کمپلیکسټی زیاتېږي غاټ سیستم کې نورمالي بیا چې کله تاسو سره سیستم شي په غاټ سیستم کې چې ملټیپل موډیولز وي نو د ملټیپل موډیول لپاره شو کامن پیرنٹ وي نو د ټیسټینګ بیا موږ سره نورمالي لږ مشکل وي په ټیسټینګ کې چې کله ته یو ریل ورډ امپلیمنټیشن کې نو په کې موږ سره ممکن دی چې د یو پیرنٹ کلاس د کامن پیرنٹ کلاس نه د 15 نه زیات کلاسونه ډیرایو شي نو بیا کله چې ته ټریبل شوټینګ کې په ټریبل شوټینګ کې بیا د لږ مشکلي او دا چونکې موږ سره دلته د ټایټ کپلینګ نورمالي دغه په منځ کې دا جوړ دی دا ټایټ ورډ سره کلم راشي مطلب دا چې یو فیچرز په اډ کېدو باندې فورن چینج په څه کې راځي په چایلډ کې او په یو فیچر په ریموو کېدو د پیرنټ نه فورن چینج افیکټ کېږي په څه کې په چایلډ کې نو دا موږ سره شي دا موږ سره ټایټلی یو بل باندې باوند یا کپلز دي خدلته موږ یو اگزامپل شي په د سلایډز کې شو کړی پریکټیکلی هم ګورو فار ایگزامپل موږ دلته چې کومه ډایګرامیټیکلی شو کړی او شیم شو کړی چې موږ سره یو پیرنټ کلاس ته هغه پیرنټ کلاس موږ سره څه شیپ ته د شیپ کلاس نه موږ سره څه انهریټنس شوی او کوم قسم انهریټنس شوی دی هیرارکل شوی دی هیرارکل مطلب دا چې ملټیپل برانچز شکل کیوي هغه کوم دی فار ایگزامپل موږ سره څه د سرکل دی ای سرکل نه علاوه موږ سره څه ریکټینګل دی د ریکټینګل نه علاوه پکې موږ بل یو کلاس کې تاسو وغواړو فار ایگزامپل ما فیل هلته دواخ کړي تاسو چې کړای شو په پریکټیکل ایگزامپل کې غالبا په ایډیټر کې ما بیا زیات کړی دي ریکټینګل ټرایانګل دا چې وکړه د یو کلاس نه موږ ملټیپل فیچرز راوښتل اوس دلته موږ په د شیپ کلاس کې دلته مو ډیټا ممبرز نه چالي صرف فنکشن ما چالي دا سانتیا لپاره موږ سره چې فار ایگزامپل د شیپ کلاس یو جنرالایز فنکشن دی ډرا اوس په ډرا کې ته دا نشي ویل چې شی ډرا خو جنرالایز یو شیپ ډرا کېدل کوم قسم شیپ ډرا کېدل ابا چې کوم مطلب تاسو سره په کوم کلاس کې دا کاپی شي په مخ کلاس کې به دا سپیسیفیک شي دا جنرالایز دی اوس ما سره فار ایگزامپل دا چې په سرکل کې راشي نو ډرا کېدل نو مقصد به شي چې سرکل ډرا شولو دا که فار ایگزامپل ما سره په ریکټینګل کې راشي نو د ډرا به څه مطلب چې ما سره ریکټینګل ډرا شو که دا په ټرایانګل کې راشي نو دا مطلب شي دا ما سره ټرایانګل ډرا شولو اوس دلته موږ د کوم سب چایلډ مطلب دلته د څومره چایلډ کلاسز دي سرکل دی ریکټینګل دی ټرایانګل دی چې د کوم کلاس آبجیکټ ته جوړ کی ګوره فار ایگزامپل ما سرکل کلاس آبجیکټ جوړ کړلو چې ډرا ز دلته ډرا کوم دغه به څه مطلب وي دغه به مطلب چې ما سره سرکل ډرا شولو چې زه فار ایگزامپل پر ریکټینګل سره ډرا نو دغه به مطلب شوی چې ریکټینګل ډرا فار ایگزامپل دلته یو بل آبجیکټ ما خلم فلحال ما کلاس هټ کړی نه ارته دلته به بره هټ کم فار ایگزامپل مو چې ولیکلو ما ولیکلو چې ټرایانګل او ټرایانګل لپاره مو ټی شیپ ډرا کړلو دلته ما ولیکلو چې ټی ډاټ ډرا نو په دغه باندې به شی ډرا کیږي په دغه باندې به موږ سره ټرایانګل ډرا کیږي دا باندې به موږ سره یو شیپ ډرا کیږي چې په نیچر کې شی ټرایانګل فار ایگزامپل دلته به مو شی د مو کلاس ولیکلو دا کلاس چون کې کیورډ دی او کیورډ موږ سره سمال کیوي هغه موږ ټایپینګ کې غوته د شی نو په لټکه غاټ لیکو مو چې ولیکلو اوس دلته زه غواړم چې زه یو ټرایانګل کلاس انهریټ کوم د چشي نه پبلیکلی یې موږ سره د شیپ نه اوس په دغه شیپ کې چون کې موږ سره یو فنکشن دی ا فنکشن موږ شي اب کاپی شي چې کاپی شي نو اټ مین چې ا فنکشن چې کله زه دلته امپلیمنٹ کوم امپلیمنٹ کېدو کې به ما سره چی پر امپلیمنٹ کیږي به ټرایانګل لپاره نو دا موږ ملټیپل کلاسز واخستل دا کلاس په دې د ټرمینیټ کوم بچی شي سره په سیمیکولن سره په مین فنکشن کې ما درې وړو کلاسز آبجیکټ ځکه چې درې وړو ډیفرنٹ چایلډز نیچرز لري د درې وړو چایلډ مو آبجیکټ کریټ کړل او په دغه سره ما چې کوم انهریټډ فنکشن دی
چې دا کال کړلو نو دا انهریټډ فنکشن مونږ په هر کلاس کې دننه څه کالای شو دا ورایټ کالای شو په ډیفرنٹ مینینګ سره مطلب دا فنکشن بومای دلته په یو نوی مینینګ سره تاسو څه کو ډیفاین کو چې دا به تاسو سره دا اوس د دغه چې کومې مونږ سره د هیرارکل کومه پروګرامینګ د انهریټنس ته دا به ایډیټر لرو شو دلته به مونږ ایکسپلین کو فور ایگزامپل دلته مو سره چې څنګه مو تاسو ته دلته وخالو مو په د شیپ کلاس کې یو ډیټا ممبر واخستو د ویډیو په نامه باندې د انټیجر ټایپ مطلب دغه کې به موږ سره د انټیجر ټایپ یو ویډیو راځومي د دغه انیشلایزیشن د پورا سیټ ویډیو فنکشن موږ واخستو دا اوس موږ سره چې شو یو بیس کلاس شولو مطلب دا چې څومره چایلډ کلاس زه دغه نه کاپی کوم په اخ کې به دا ویډیو مراسي ور سره دا فنکشن بم پکې راسي دلته مو چې کوم مو سکوير کلاس واخستو اوس د سکوير کلاس کې مو چې وکړلو صرف یو فنکشن مو پکې اډ کړلو د ایریا والا اوس د دغه ایریا فنکشن چې څه کله ډیفاین کام اوس کوم دلته وکسو نو دغه کې الریډي د دغه سره د دوام یو فنکشن او د ډیټا ممبر دام پکې کاپی شوی دی د کوم نه د خپرند د شیپ نه بیا لاندې مو سره یو کیوب په نامه باندې مو چې وکړلو یو بل کلاس جوړ کړلو او دا مې انهریټ کړو چې نه د شیپ کلاس نه او په دغه کې مې یو خپل ممبر هم واخستو د والیوم په نامه باندې دا ممبر فنکشن دی اوس زبط شي وکم دا اوس مو دوا کلاس ته کاپی کړل تاسو ته درې مخ کالای شو ریکټنګل کلاس هم سره واخلو په ریکټنګل کې نورمالي موږ شي ایریا کیلکولیټ کوو په یو ډیفرنٹ فارمولا سره نو اکی تاسو ایریا کیلکولیټ کوو په ډیفرنٹ فارمولا سره اوس د دلته شي کم دا موږ سره دا سیټ ویډیو چې دا د کوم کلاس ته دا د سوپر چې کوم موږ سره جنرالایز کلاس ته د شیپ کلاس فنکشن دی او دا موږ سره ریټرن ټایپ ورډ لري دا یو انټیجر ټایپ ویډیو راوړي دا په دغه لوکل ویریبل وی کې موږ سره اساین شي او د دغه لوکل ویریبل نه به کاپی شي د دغه ویلی ویریبل ته چې کوم موږ سره د اوبجیکټ ممبر دی بیا موږ سره چې کوم د سکوير د لپاره موږ سره ایریا ګوره برکه تاسو خیال وکړو موږ د ایریا واخستلو د سکوير ایریا موږ شي باندې ښکو سکوير موږ سره ایکوال چې کوم ساید وي هغه اوبجیکټ ته یو نو دا موږ سره د ویلیو اصل کې نومریک ټایپ ویلیو دا ته فلوټ مخستای شي لونګ مخستای شي ډبلم چې په کوم ټایپ کې موږ سمپلیفای کړل د انټیجر ټایپ مطلب دا چې په ویلیو کې چې کومه ویلیو راشي هغه دواړه ویلیو سره ملټیپلای کینو نه به تاسو سره شي راشي یو شیپس ایریا براشي یا موږ سره کیوب چې کوم وی کیوب شي ته هغه 3 ډایمنشن کوم سکويرز وي اخته موږ چې نو هغه ایریا کیلکولیټ او والیوم کیلکولیشن د لپاره موږ شي استعمالو مطلب چې د درې وړ کوم ساید وي ګور اصل کې لینث دا څه شکل کې وي دا 3 ډایمنشن کوم اوبجیکټ وي نو دا ایکس واي زد کیلکولیشن د دغه ویلیو ملټیپلیکیشن نه چې راځي موږ سره د دغه اوبجیکټ والیوم راځي کلم چې 3 ډایمنشن کوم اوبجیکټس وي چې موږ ورته کیوب یو کیوبیکل شیپس وي د دغه کیوبیکل شیپ د والیوم د کیلکولیټ کېدو لپاره موږ سره مطلب دا ال چې کوم وي د دغه لینث دا لینث هایټ او بریث دا درې وړه سره ملټیپلای شي دا نه د والیوم راځي نو دلته به موږ سره چونکې دا د کیوب کلاس فنکشن دی دغه وجه نه موږ دا والیوم فنکشن سره په سکوپ ریزولوشن سره د کلاس نامه ور کړي او دا موږ شه دا وارد چونکې دغه ریټرن ټایپ نشته دی خدلته موږ چې وکړلو په مین کلاس کې اوسه پرې بچ موږ سره کوم لاس ډیرایو کلاسو چونکې دغه نه خو یو کلاس نه موږ نه ډیرایو کړی ملټیپل کلاس هم ډیرایو کړي نو د ملټیپل کلاس چې وکړو موږ اوبجیکټ واخستل دا اوبجیکټ موږ سره چې کوم سکوير دی د دغه کلاس ولا یو فنکشن دی دا موږ چې کړلو دا موږ کال کړلو چې کالم کړو اوس کوم موږ وکړو دا سکوير اصل کې د شیپ کلاس فنکشن دی دا سیټ ویلیو موږ سره د کوم کلاس فنکشن دی د شیپ کلاس فنکشن دی خو چونکې دا کاپی شوی دی نو دا ځکه دلته مو سره اکسیسیبل دی فارم پکې ور کړلو اوس د ایریا کیلکولیټ کام چې ایریا کیلکولیټ کام نو دا ویلیو په نامه ویریبل الریډي د شیپ کلاس نه کاپی شوی مو سره د سکوير ته نو امو انیشلایز کړو د فور نه چې فور نه انیشلایز کړلو نو دلته مو سره دا شي 4 ملټیپلای بای 4 دا به موږ سره 4 ملټیپلای بای 4 نه بچی شي 16 به موږ سره د سکوير کوم د ایریا شي بیا موږ چې وکړلو دا سیټ ویلیو فنکشن چې موږ انهریټ کړی د چینا د شیپ کلاس نه پچی شي کې په کیوب کې مشته چې په کیوب کې شته نو دلته به څه شي وکم د کیوب سره ریلیټډ دا ویلیو به زه پکې پاس کم او د کیوب کې چې کوم موږ سره د ویلیو په نامه کوم ویریبل راغلی اب زه انیشلایز کوم د چینا دغه 3 نه یا یغه نه بعد موږ سره په کیوب کې یو فنکشن دی چې د والیوم په نامه باندې دا د خپل فنکشن دی دا ګوره د شي کلاس والا دا موږ سره د سکوير کلاس فنکشن دی دا چې کوم دی دا موږ سره د شي د شیپ کلاس فنکشن دی دا سه لاندې چې راشم دا موږ سره د شي کلاس دی د شیپ کلاس هغه کاپی شوی فنکشن دی دا سه دا برم چې کوم د شیپ او دا موږ سره د
کیوب کلاس موږ سره خپل فنکشن دی دا چې د کیوب کلاس فنکشن دی نو موږ د شیپ کلاس په فنکشن سره انیشلایزیشن اوس دا چې کوم مطلب انیشلایزیشن کی دا فنکشن دا څه شي دا موږ سره د ویلیو په نامه باندې یو ویریبل دی د کوم کلاس ویریبل دی د شیپ کلاس چې کوم موږ سره دلته کاپی شوی دی د هغه انیشلایزیشن د لپاره موږ سره دا فنکشن استعمالیږي موږ چې کو د شیپ کلاس چې کوم موږ سره یو ویریبل دی ویلیو چا کاپی شوی دی څه شي ته د سکوير کلاس ته د سکوير کلاس د چې کوم کاپی ویریبل د دغه انیشلایزیشن د لپاره موږ د سیټ ویلیو فنکشن استعمالوو زبراوشم دا به زه چې کوم دا به زه کمپایل کوم کمپایلیشن کې کڅ ایرر پکې یا به وخی ایرر پکې نشته دی دا نه بعد به زه چې کوم دا به زرن کوم چرن مکړلو دا مو سره دا ایریا چې کومه کلکولیټ شولا دا چې شي دا سکوير ده خو د چې شي په بیس باندې د یو ویلیو په بیس باندې کلکولیټ شو هغه ویلیو موږ سره د کوم کلاس نه راغله د شیپ کلاس نه راغله انیشلایز موږ په چې شي باندې کړه د شیپ په کلاس باندې دا سه د کوم کیوب چې دی د کیوب موږ په چې شي باندې ښکړه دی دا کیوب موږ سره دا یو ویریبل دی د کوم کلاس ویریبل دی دا موږ سره د شیپ اصل کې په کیوب کې موږ سره د ویلیو په نامه باندې یو ویریبل راغلی دی ا ویریبل د کوم کلاس نه راغلی د شیپ کلاس نه یل د پر سیټ ویلیو په نامه باندې ویریبل په انیشلایزیشن د پر فنکشن کاپی فنکشن دی او په دا والیوم چې کوم فنکشن دی په والیوم فنکشن باندې د کیوب چې کوم والیوم دی دا موږ کلکولیټ وکړو خندا په دغه پر راغله چې دغه